Basically the way i see it is that the Taliban's return asasan haghase che zwinam da de che 2021 kal pnimay ki de Talibano بیا واکمنی په افغانستان کې د آزاد رسنۍ د لمنځتلو لامل شو په ډیرو شلو کلو نو کې لوي دیسته د ډیرو ورته رسنۍ بي خبر سرټیا ځیر بناد جوړې دوه هڅې وو ما د خپل ماسترۍ یا thesis د افغانستان په جمهوریت کې پر آزادو رسنۍ وکړ امریکایانو د پینزو خلونو په موده کې د رسنې او د پراختیا د لپاره په میلیارډونو ډالره ولاګول چې زما په ان هغوی ډیر بریالي هم وو زه فکر کوم د رسنې او د لپاره پراخه فضا وه افغان خبريان خو روزل شوول او جتي وو پایوه پا موقې کې افغانستان په سیمه کې د آزاد او رسنې یو ورو خانه نقطه وه تاسې نګدي ایران لري چې چرچدا سټنشته لکه څنګه هم سرحدشته حکومتي حالت هم هم داسې څه نشته په شرقي سرحد کې پاکستان کې رسنې د چارواکو حکومت په اوستخباراتو تر جدي فشار لاندې دي هلته خبريالان هر ورځ له خطر سره مخ دي بنا په افغانستان کې رسنې واقعا د هلو د یو څراغ پتوګوي او اوس داسې څه نشته اوس د طالبانو تر حاکمیت لاندې په افغانستان کې د مطبوعاتو د ازادي د افکار او یا هم د بیان د ازادي پښان څه نشته د ډیرا د خوشنۍ وړ خبره ده موږ تاسې په افغانستان کې پر اسنۍ باندې د طالبانو له خوا د محدودیتونو شېهدان یو شمیر خبري اعلان نیول شوی یو شمیر خبري اعلانو توویزیون دي ورکول شوی تاسې د طالبانو له خوا نیول شوی واسط پر مجموع کې تاسې د بهرنیو خبري اعلانونو لپاره په افغانستان کې وضعیت څلولر زوي Well it took the Taliban a little more time to get a Yo so wax pa kar wo so Taliban la hagho khabriyalan sara che muzahimat kawi barkhord baki lakachanga che tasi welma mustaqiban da tajruba kral ze khail lumrai bahranai khabriyala umche da Taliban la khwa wuni walshum aw pukhtani gervi gani ras khaw shwe aw de Twitter aw video larai da nasamo etrafato pa kawlo majbura shum adi prata pa zindan aw hata pamarg wogwa khawl shum زمو لا خلاصون روس ته نور او هیودونو خبريالان هم بنديان شول ترما ډیر خراب په fiziki شکل وهل شول او دمیاشت ته د پاره بنديان شول چينایان یو متل لري چې وای چرګه ووجنه چی بيزو وويري کی نوزل لمړی کسبوم او بیا روس ته نور کسان وويرېدل زه افغانستان ته لاړم څو دې ته پوخخ ورکم چې د طالبانو لکه واکمنه یو کال روس ته افغانستان څو دول شوی دی دیرشمیر نورو خبريالانو پلان درلود چې راشي خو هغه سچې لماسره وشول اکثریت کسانو خپل تس민 بدل کړ زمو په نیولو او پښتون او ګرويګنو سره طالبانو بهرنۍ رسنۍ ته یو ډیر روخانه پیغام واسته او هغه دا چې د ازادۍ ورځي محدود وي بیرتا ستاسي پښتنې ترازم طالبان د رسنۍ ځای په محدودولو کې ډیر بریالي وو اغوی د قر په ډیر بریالي شکل لاس میزو او بهرنیو سره وکړ طالبانو وړي څوک په افغانستان کې د هغوی د فعالیتونو په اړه صادقانه رپورت ورکړي د طالبانو وایاند زبیر الله مجاهد زموږ لامکار سره په امریکا کې ووين چې د واشنگتن پوس خبریاله سوسانا جورج ته په دي خطرو د افغانستان ویزا ورکینه کړش و چې د غیر اپورونه په حقیقت ولرنو ایا تاسو فکر کوئ چې سوسانا نور خبريالان او تاسو داسې راپورونه جوړول شي چې هغه په حقیقت ولارد نوي؟ ول دی رئیلټی از سبجکټیو کله چې خبره د طالبانو شینو واقعیت معلومه دی دا هغه څه دي چې ماتا یو کابو یو کال مخکي وی وی ويل مکتاده یوي خبريالې په توګه نپیژنو او تاسو د افغانستان او افغانانو په اړه په سن نه فهېږي ول هغه پروتونه چې جوړوي حقیقت نه لري دا هغه لرد چې هغه یو کاروي که تاسو و غوړی چې ماده دروغه په ویلو تورن کی نو تاسو ماده دروغه په ویلو تورن ولې شي د امریکا ولسمشر ډانلډ ترامپ خبر یلان د خلکو دښمنان وبلل هر څه چې د هغه نه خوخیدل ویل بي دروغه خبرونه دي بنان په آزاد رسنیو دا ډول بې دونه تاریخ لري دا دلته په برېټانیا کې چیرې چیزه اوس دلته ژبم کوم شي ودی حکومت ورته څوای طالبان د غرب د سیاسي لوبي لپاره کتاب څه خسته کوي خو هغوی ته د خپلوا چینی او ایرانی ملګرو لخوا ډیره خام مشوره هم ورکړ شوې ده دواړه دغه ودون رسنۍ په جدي ډول کنټرولوي په ایران او چین کې د ژورنالیزم په نامه سنشته دواړه هیودونه آزاد رسنۍ ته هیڅ اجازه نه ورکوي دا چې واشنگتن پوسټ په ریښتینوالي سره راپورټ ورکوي کنه آیا دا چې فورن پالیسی او لن اودانل په ریښتینوالي راپورټ ورکوي او کنه دا موضوع نه ده اصلي خبره دا ده چې زه فکر کوم طالبان واړي په هر هغه څه ډیر جدي کنټرول ولري چې د هغوی د کنټرول د هغوی د فعالیتونو او د افغانانو د میرمنو هزارو او نور قومونو سره د هغوی د چلن په اړه لیکنی کوي د ډېر جدي کنټرول غوړی و ساتي د یوې هواد لپاره تاسې د مطبوعات او رسنیي ازادي بیا په خاص ډول د افغانستان په شان یو هواد چې ګرشمیر مشکلات لري تاسې څومره مهمه بولئ د رسنیي ازادي د هر هواد لپاره مهمه ده, مهم ده. یوازې د افغانستان لپاره نه هر هواد ننګونې لري د ننګونې شکل مختلف دی او افغانستان اوس مهال تر ټولو د ناوړه ننګور سره مخ دی خوله آزاد رسنی پرته چې رول ی د چارواکو څخه بوختنی غیر وګنی ګنل کیږي د دغوننګون په اړه استدلال نشی کیدای دا ی د ویلو ساده لار ده آزاد مطبوعات د چارواکو او حکومت په ناوړه کړنو رڼا شوي او ولدی پرته هیڅوک او هیڅ شی نشته چې د یو کس خاله فساد یا توتري خوالو نا وړ جنایتونو د نشي موادو د کاروبار د خلکو د نیونی د خلکو د ځپلو مظاهرو ته د اجازه د نو ورکولو په اړه حساب او کتابو کې او دیموکراتي د آزادو مطبوعاتو لڅراغ پرته مړکی کې